السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہوں ملگر مرتضی امان جمع اور دا محل دا اتوار روز دا موجود جمع دا گاڑو یو میلہ لگی دی رنگ روڈ بانے پیشاور دا ٹولی کے پکے نا خلق دے ٹائم کے راضی دا اتوار بورز دلتا دا میلہ لگی مختلف قسم گاڑی دلتا کے ملاوی کی ارزان ہم وی گران ہم وی ہر قسم گاڑی دا پورا کے پکے نا خلق دے ٹائم کے راضی مختلف ڈیلران وی اور دلتا کے ٹول بار کے نونے دی نن راغلی ہو دلتا کے ان شاء اللہ سو خلقو نا تبوسنا ہم کو دا گاڑو حوالے سرا چنن سبارے ٹو نسی دی پرائسیز سی اور دین علاوہ چې کوم دې مخکې څه حالات وو اوس څه حالات دي د ګاډو حوالې سره به انشاءالله موږ تاسو اپډیټ کوو نو موږ سره اوسئ هېڅ چرته هم مزئ مهرباني مونږ سره یو ملګری ولاړ دی ډیلر دی د ګاډو دي سره به خبرې اترې کوو او د ګاډو باره کې به دینه معلومات اخلو السلام علیکم ورور وعلیکم السلام ورور جان ښه یې څنګه الحمدلله ټیک ټاک ورور جان نوم دې څه دی ما وسیم نوم دی او بس دا اتوار په ورځ دا میله لګي اتوار میله وم دا بارګینونه ډیر آباد دي خاجي ماشاءالله او ماشاءالله ریټونه نن سبا ډیر بر روان دي نو د دې په حق لا وزه دا ویم چې بس څوک ګاډي اخلي نه خواسي ستنګول کوي ځي راځي کنه صحیح دا راته تاسو څومره وخت نه دی بارګینینګ کوي د دې ګاډو یاره د دې حوزه د 2009 نه دا بارګینینګ ماشاءالله 2009 دا راته مخکې څه صورت حال اور نن سبا څه صورت حال دی بس مخکې هو چې دا سه ګاډي کېدو مطلب تقریبا په 5.5 لک په خسته ګاډي کېدو اوس دا په 8.5 لک 9 لک ډبل یو په ډبل ریټونه ډبل شي وجه څه وجه څه چې دومره زیاته ګرانی شو والله چې بس مهنګای دا یو شی ګران دی نو صرف ګاډي خو نه دی پوه شو صحیح البته برانه ما ګاډي ګران نه زینو بس دلته بیا ګاډي خلک ګران خرڅي خاجي نن سبا سر ریټونه چلیږي نورمالي عام سے الټو واخلا یا چې کوم دی یاره مخ کې وجه 2008 ماډل مې حیران کېدو په 4.5 لک او 8 لک روپے سوچ ما کړو او شو نور دا ګاډي کنډیشن پورې ڈیمانڈ لگا جی کا نا تین ماڈل ہی ہاٹ کنڈیشن ہے سیٹی دس ماڈل ہی کنڈیشن ہے زیرو ہی نو بس دے مناسب خلق یو بل سر جوڑی گی وہ سودا گانی نہیں بس دا دو کسو جوڑ توڑ برابر ہے جوڑ توڑ برابر ہے ٹھیک شو ڈیر ڈیر مننا استا سنم سو وسیم افریدی اوکے وسیم بھائی ڈیر ڈیر مننا راضی اسو ملگرو نہ نور ہم تپوس نہ کو مونگ سرا وسی دا محل مونگ سرا یو بل جوان ہم موجود دے ہا دین بہ ہم تپوس نہ کو السلام علیکم رور وعلیکم السلام سنگ چل دے رور جان اخی شکر الحمدللہ رور جان نوم دسے دے زیشان قاضیشان بھائی دار اتے سمرا وقت نہ دے تاسو بارگیننگ کو دے گاڑو دے میلے تر راضی یارا ٹیم ڈیرو شو دا خو کله نا کله اتوار بازار ترا شو یعنی نو زیاتره د خګاړو کار کوو بس دغه ځای زړو ګل ډیر لانجی وی کنه ا دراته وای چې مخ کی سر ریټونه د گاډو حواله سره اوس مارکیټ څنګه دی د گاډي څه تبدیلی راغلی دا بس مخ کی دا شو چې لندو کې ودا خلک لګ دغه شی مخ کې لوګانو بسر سړی غشتي شو او اوس چې کم دین نو بس بیخي سونت جوړه شو چې یو سړی من شي غشتي او وختي راځي ما خیال کول ډیر دسه گاډي ولاړ دي خو خلک تیریږي را تیریږي خو سوک سودا نه کیسه وجه ده نو خو مدغه وجه ده چې پهله خو هر یو سړی بل کې یو گاډي ته بودره نو خو مخه بیا غشتي شو هر یو شیز بو او اوس صرف ته بو سکول شي غشتل نه شي بس نورمالي سره ټونه چليږي یو الټو ایگزامپل واخله یا چرته سیویک واخله سره ټونه نن سبا چليږي مخ خو بده سي وا چې لکه زبده پوي کم چې چا بال کرولا غشتل نو کرولې په سوچ پراغ نو کرولا به واغشتا اوس چې سو کرولا علي او دا کرولې په سوچ راځینو الټو بالي کرولا نه مطلب دا د گرانی یو پر ټریپل سیوا شوی هم دي سي دا بالکل صحیح شو جی ډیر ډیر مننه مهرباني